चरता रहा है شک ته جداد کو غرونه پانه شي دینه خو ما وډن اڑا بڑا خوش دیک رہے تو
लूंगा टेंट पे। तायरा सके तैयार है तैयार बस इधर तम मयान उकुंडे तैयार इकड़ा हो रहा है उकुंडन मयान न फ्री तो मंगजू मचोला तैयार कम देते जो मचोला मा तो खवा मख तो जेख कारी कम जे जतर आ जलक Empty hearts and neon lights They're playing with my mind Gotta get out of here tonight Oh, I wanna run off and fly And I'll tell myself it's fine to be alone Just to find somewhere that finally feels like home Oh, oh, oh I hate all this overthinking Oh, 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 oh I'm تایر روان دے شکاری دے زی غٹ شکاری سرا زنم دے نظر نظر پدی کسی کی واحد شکاری دے مچو ادی من تا اچانک میلا شول تمن وچی نیول ناسو دے را لے دڑوری وشتا امونے گا دورے تاسو زے چیک کر ہا دلتا کنا دلتا یار اوبو دی سیدھا کنا سم اسمان دے آخرکار
घर ले गया था टेंट की कार गई टेंट समय नहीं रह सके تم نو ابو زور راو واسا رکناس انا ایدل د سیگنل بی خکار نا کیا ایرا سکے کم ها بس چرس بھائی وانا اصل دند پر غس کرای دیر گران ها او دا د غسد نه دغه دا دانی چې داسه دا څنګه دا دا وګوري د سبولې دا څنګه په اړه داسه مردانه طاقت پړا دیو او دا شی شو ګرته پړا دی ها نه دا ګوري او دا کبین دی او دا دا غدا ايه اخا اتر دي كانا دا سمكران يا باي دا دا بچس ويو دا دينا دا يو بچس يا دند دا غرا وباسي دينا دا دي لا دي دا غكا وخا دي خوش وخا ولو سمو قول خوش بويدا دا منغا پټنټ کې ملاسيو بهر پلاستیک منغ لگاوله ادا ټنټ ته ادا تا لکڑی رہ یخنی دے یار لون دی کو بند کر دو بڑستنی ماں ماں کو یوا چو لے ایک دو موا چو می یخنی کی دو نے یخنی دا مہوڈن کی اتا ہے تا گلشن دس سمرا کمن دا من پن نہ کدو پل لے تا بو مو تو بیا مو دا تایر سنگ یخنشتی یخنی دے رز جات نہ یار بار مشو دے یار نہ یار بس باہر چیز ڈیرا زیادہ یخنی دا او دا برستنی گنگا چا بولی دی تایر سنگا گولشن دا سوے گولشن لارو دا گولشن ہو جوے دا ٹین دون اگر تیدل دا بکی میو را دی یو کس کوا خوا دون ازی خالی دے دو کسان خوا را دی چار کسان پکی سی را دی کنا مولا زو خیمہ چیو پا دیر پو کم دیسی سمنا مطلب چار پانچ دل تا را دی او یو وخوا او د دې چې د خلق د خلکو باره کې خو اسونه خ خلق دی کنه هر دمو له مینه نه خلق من نه پټن پلاستیک واچو وي ساري نه جوړ نه شي مل مانه یو او ورسه دونه ګران نه دی د خلک نو په کې ډیر زیات عزت کوي او ختنو خو سم ځان په مړ کوي پنجابي سړی ته دومره دغه نور کوي او ختانه ډیر وخت من نه دا ټینټم په 500 روپیا راکو په 2000 روپیا ټینټ تلته 500 روپے من لرا کو دا دو کسان دے لگا کچ تے خرازی بہ کی پنزم راضی چ سملے لاسٹ ویڈیو جوڑوں میں بس تے بیا زو کنا منگ روان یو زوس او کہ گا بدی وان دی کہ من دا تیلے نو اچو دی او دی جونی سماتا بدی و پر خشی وا کدا تیلے نے پر کو پمن سی رو من مو نا نور نا لا سب دا تیلے نو لا سب دا تیلے ای بیگونا میگونا تیرا وباس بس